لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون لا تجدو مندب نکت انسان قوما اقوم دیش خلق بمند نکی یؤمنون باللہ والیوم الاخر چی ایمان لری پا اللہ و پا رزوستن ہے یواد دون او دید دوستی وی کی من حاد اللہ و رسول دا آغا چاسا جد اللہ و رسول دشمن دے حاد دا ان خلاب کی دا اللہ و رسول او دید دوستی وی سوی کی دیش خلق بمند نکی ولو کانو اباهم و ابناهم اگر که غیب لارانی یا زامنی یا اخوانم یا یورنا او عشیرتهم یا اقام قبلی خپلوانی وی کپلار دے که زوی که ورور که خپلوانی دی خوچه کافر دی او دا اللہ و دا رسول خلاف دی نو دی بسر کلم دوستی و نکی مین بسر و نکی نولای که کتب فی قلوب ایمان دا کسان اللہ لی کل دی دی پزر کی ایمان کتب این مضبط کرده پکی دا ایمان لکه شیج پا کاغذ کی ویلی آئی پر اونی خیلی و ایدهم و اللہ مضبوط کردی دی دیو لرا بی روح من ہو پخ پر رحمت بانی روح دا اللہ رحمت دا اللہ پر رحمت بانی دی دیو تعید اللہ کئی مضبوط اول ولا کئی نوریم کل کئی و یدخلهم و اللہ با دیو داخل کی جنتونا تا چی بایی گلان دی دای نیورو نام شب پکیوی رضی اللہ عنو اللہ دا دیو نارازی دی و رضو عنو دیو بد اللہ عنو خوشا لی اولائک حزب اللہ دا دا اللہ دل دا اللہ خبرداری نہ حزب اللہ هم المفلحون دا اللہ دلم دیو کامیاب سمرا عجیب زیر دے پا دی آیت کی اللہ دل ایمان در کئی اللہ دل رحمت در کئی اللہ دل جنت در کئی اللہ دل رضوان در کئی اللہ دل فلاح در کئی اللہ دل پر دوستی والا اللہ دل پر دشمنی ہوگا دا وجر صحابہ کرام کی دا سپتو دل غیرتی مومنانو عمر رضی اللہ عنہ ویلیو پا و سارا و دا بدر کی یا رسول اللہ دا وجل غاڑی اگر کس پلوان دی اللہ تا منگ دا خکار کو چستا دا پار منگ دا دی کافر سے دشمنی دا عبداللہ بن رواحہ ویلی یا رسول اللہ و بیسیزو مصعب ابن عمیر خپل رور چ عزیز ابن عمیر دے دا په باره کې وان سړی دی ویلو دا و تړه غویل له کدا خو پر دې سړی ته څنګه دا وصیت کې اوسه دی ورور یم وای نه زما دان سړی ورور دی ته مې ورور نه ته مشرک یو دا مؤمن دی ابو سفیان راغه مدینه ته د ام حبیبی رضی الله عنها کور ته نایت است بستر و چا تکړه وای دا دی ولی و چا تکړه وای دا رسول الله بستر ته ته مشرک نه جس هغه ته خپه شو وای ته شر درسیدل زمان رست لقد اصابک شر بعدی وګوره یو زنانه د الله د پر دونه غیرت لري خپل پلار تاغ بستر نه پریدي عبد الله ویلی د عبد الله بن سلول زیو و یا رسول الله ته اجازه را کړه د خپل پلار سر راوړم وجنه مې وینه خیر د نرمي مو سره کو می وجن دا شي خلکو د الله د پر دشمنی خپل پلار سره هم و ابو بکر صدیق لا عبد الرحمن ابن ابو بکر او ته ویلی چې په بدر کې تزما مخه لرا له خپل پلار مې دنی وجنه هغه وخت عبد الرحمن کافیرو ابو بکر صدیق ته قسم په الله کې تزما مخه لرا له ما دا سر پنه کوله بس اثر مل لوڑا واو اللہ دا پار دوستی دشمنی تا صحابہ کیوا دا سی بس جان کی مومن ان پیدا کول پکار د سی نشتا جی به مون بن کی گیره به خریلی فسق بجور به کی قلار محبت بده وسری عادل تبا جامی مولین زیو روټی به مل اور کی خدمت نه بیم کیو اول تبا جان ته مومن هم و شل د سی انسان د کورنا لدی کی کله دا توبه الله تنو بس دا پیغام دے دا اسلام دا احسان او دا ایمان دا شودنا تربیہ دا دا حدیثو دا قرآن دا شودنا تربیہ دا دا حدیثو دا قرآن